starting with the name of Allah, the most merciful and gracious. Dear student, munga biochemistry new unit shuru kade the nursing first semester. The agich kam two part wa munga discuss kade the lipids units munga shuru kade lipids ta wa da wa munga discuss kade the agi digestion be munga shuru kade metabolism. No the metabolism kim da agi part first show da was part two de the metabolism. Or told two parts the lipids munga discuss kade di. No nanch kam da agi third part se aga munga discuss kade. Synthesis of apolipoproteins in the rough endoplasmic reticulum. RER سے مطلب دے وز دا کائلو مایکرون چی دے دا دے سنتیسیس دا دی جوڑخ سنگ کے گی نو دا جوڑی گی دا اپو لیپو پروٹین نا اگر آیوزی کی گی پا کمزے کی دا بانز آگا شکم دے نو دا پا رف انڈوپلازمک ریٹیکولم کی جوڑی گی رف انڈوپلازمک ریٹیکولم چی دے انڈوپلازمک ریٹیکولم تا ال تا کی دا گا ٹیجوی ور تا رائبوسوم دا کر دے چی پروٹین جوڑے او دا گا جوڑے incorporation into the lipoprotein in the smooth endoplasmic reticulum. دغه سره کومګه د لیپو پروټین واخلو لو د لیپټ او د پروټین جوړیدل نو دا وس د لیپټ جوړیدل چې د مېلی د پکم ځکیږي د پسمو تیمډو پلازما کریټیکولم کیږي یو لیپو پروټین دی بل اپو لیپو پروټین دی نو اپو لیپو پروټین چې د هغه پر رف انډو پلازما کریټیکولم کې جوړیږي ام سی کیو ستا سترات لشي او دغه شانې لیپو پروټین چې کوم دی د لیپټ او پروټین مطلب د دواړو چې کوم د لیپټ مونږه مېلی واخلو د پسمو تیمډو پلازما کریټیکولم کې راغیږي کاربوهایډریټ addition in the Golgi bodies carbohydrate pa kam ze ki add ki gi da pa Golgi bodies ki add ki gi release from the cell by reverse pinocytosis was da chi kam release ki gi the cell na da release chi the cell na way by reverse pinocytosis pinocytosis process among saraga process de chikala da water pa maujood gai ki da ga cell wagaira da da engulfment ki gi kam foreign particle wagaira no da galti ki da qisma yo activity um ki yo pinocytosis di bal pegocytosis di pegocytosis ki a solid material chi kam de matlab aga engulfment kai zamung da body chi kam da di aw da pinocytosis ki chi kam liquid type foreign material اغلی هغه دکېږي نو کایلو مایکرون پاس انټو د لیمپټیک سیستم دا کایلو مایکرون به د سزن پاس کیږي دا د لیمپټیک سیستم نه پاس کیږي کیٹابالیزم اف کایلو مایکرون اوس د دې کایلو مایکرون کیٹابالیزم څه دی کیٹابالیزم مین چې دا کایلو مایکرون د دې بریک ډاون څنګه کیږي نو په دې کې انزایم دي زموږ سره لایپو پروټین لایپیز انزایم دي هغه د دې کیٹابالیزم کوي او کایلو مایکرون ریمین کولیسترول پلس کولیسترول ایستر نو هغه لګي په دې کې د دغه چکم دی ریمین پاتې کې مطلب دی نه کولیسترول شو او دغه شانی کولیسترول ایستر شو هغه ته جدا کوي د سوک جدا کوي د انزایم جدا کوي لایپو پروټین لایپیز انزایم پلس ٹرائیگلیسرال پلس اپو او کاربن وس پدی کی چکم دغه دی مطلب ٹرائیگلیسرائیڈ ته جدا کی دغه شان کولیسترول ته جدا کی دا مین لسوک کی دا د کایلو مایکرون نه سپریټ کی د لایپ پروټین لایپیز انزایم دخ کی نو دا کم کولیسترول چکم دی دا په کم ځای کی ټو لیور بای انډوسایټوسس په لیور کی دا په کم پروسس دخ کی په انډوسایټوسس پروسس باندې بس دلته کی دا ٹرائیگلیسرائیڈ چکم دی دا کم خوراک دغه چمنګ اخلو ایچ ڈی ایل دا زموږ سره سره د ګډ کولیسترول له اوس که دغه شانی لیور کې مونږ واخلو پاغه کې هپټیک لایپیز دی او قسمه انزایم دی فرتر به دغه میټابولیزم کوي چې کله میټابولیزم وشي وی ایل ڈی ایل پروډکټ تو مطلب کم وی ایل ڈی ایل پروډکټ شو کم مونږ ایچ ڈی ایل ویلیو ایل ڈی ایل ویلیو دغه شانی وی ایل ڈی ایل مونږ ویلیو نو دغه چې کم دی هغه به د کی تیاریږي نو سنتیسیس اف وی ایل ڈی ایل کایلو مایکرون ار سنتیسیس بای د انټسټاینل سیل اوس کایلو مایکرون په کمزې کې تیاریږي نو دا په انټسټاینل سیل کې تیاریږي وی ایل ڈی ایل سنتیسیس بای د هپټیک ان پرینکایمل سیل اوس دا وی ایل ڈی ایل سی دا په کم دغه کې تیاریږي د دې پرسنټیج کم څومره دی دینه مخ کې لیکچر کې مونږ دا ویلیو نو دا وی ایل ڈی ایل چې کوم دی دا په هپټیک یا پرینکایمل سیل کې تیاریږي دا پروسس الموست ائیډنټیکل دا څومره پروسس چې کېږي دا زیاتره سره دی سیم دی کیټابالیزم اف وی ایل ڈی ایل وس دی نو کیټابالیزم اف وی ایل ڈی ایل از سیمیلر ټو کایلو مایکرون د دیو کیلو مایکرون دغه چې دغه یو شانت کې دی 30% اف ایل ڈی ایل از ډیګریډډ ان د ایکسترا هپټیک ټیشو اوس د ایل ڈی ایل کیټابالیزم څنګه کېږي دا غي فرتر بریک ډاون کومګه واخلو د ڈیل نو دا چې دا 30% چې دا ایکسترا کم هپټیک ټیشو چې دی پاغه کې کیږي د لیو او 70% چې دا ایل ڈی ایل دغه په کم ځای کېږي دا په لیور کې کیږي
LDL is the taken from the cell. Why the LDL receptor? Why endocytosis? Was the dagi the parachikam receptor di the LDL the para receptor paliver taki manga khlo aga chikam process di daga endocytosis the tek where the center are either the center matlab shart da dakhi gi da store ki gi use for the cell membrane structure the cell membrane structure the para LDL use ki gi converting into the other products such as nor products the bahunda convert ki gi daga shan steroid hormone shu bile acid shu there is a receptor independent metabolism pathway as well di da para receptor di aga independent di matlab ba yo bal da man is inhisar wagaira na ki metabolism pathway manga guru was metabolism of HDL se de jam sara no composition of HDL HDL is composed was HDL da sana jod de HDL chikam di da se de da good cholesterol le high density level protein chikam di padi ki cholesterol razi triglyceride razi virus apolipoprotein نو پاگی که اپو ایلنین رازی اپو ایل او داد دیگه خپل آغا نیمزی تک شد از دا کاتی شه متابالیزم اپ ایش دیل که منگو گرو اپو ای وان ای سنتیسیس پلس کولیسترول پاس پولیپد وز که اپو ای وان منگو گرو دیده کولیسترول پاس پولیپد چکم دی آغا سنتیسیس کهی پری بیٹا ایش دیل و تا هم وای وز دیکی انتیریو سایت سیل پا انتستاین او هیپیٹو سایت چکم دی آغا پلیور که موجود دی دا داگی دا کولیسترول او دا دی سر مطلب رول پا داگی که اداکی دا سٹور کئی پری بیٹا ایش دیل چکم دی آغا ٹرائیول ان سرکولیشن دا سرکولیشن داگی که مطلب دا ٹرائیول کئی خپلو فری کولیسترول پلس پاس پولیپیٹ پا داگی که فری کولیسترول پاس پولیپیٹ رازی که منگا واخلو پری پری الٹی شو شو پاگی که کائلو مایکرون شو داگی شانی پاس پولیپیٹ منگ سر پا داگی که موجودی کائلو مایکرون کی HDL is synthesis and secreted from the both liver and intestine. HDL chikam di da synthesis ki gi pa kamze ki aw secret ki gi kamze la. Da da livers aw da intestine da dwaadu na dakh ki gi HDL. Apo C di abal apo A di are synthesis in the liver and liver plus liver HDL. Pa da ki da di production ki gi. Liver HDL da transfer apo C and E of the intestinal HDL da alta transfer ki us metabolism in bevar kar de chi HDL se de. Lecithin cholesterol acyl transferase da مونږ سره څه شی دی لیسیتین کولیسټرایل کولیسټرول ایسایل ترانسفرز دا یو قسمه انزایم دی نو د دې کار څه دی ال ای سی ټي وایي د دې کار دا دی ان ال ای سی ټي اکټیویټ د اپو ای وان د اپو ای وان اکټیویټ کوي او د بایند کیږي د څه سره د ایچ ډی ایل سره سرفیس لیسیتین اینڈ فری کولیسٹرول بس که منگا دا دی لیسیتین دا سرفیس گورو یا دا غشانی دی کولیسٹرول لگا گورو نو ایسٹر آف دا لائسو لیسیتین پا دی که رازی دا غشانی وی کولیسٹرول ایسٹر مو انتو دا ہائیڈروپوبک انٹیریر آف ایچ جیل نو دا انٹیریر سایٹ دا ایچ جیل چکم دا غا مومنٹ کئی آئیسو لیسیتین ایس ترانسفر تو پلازما البوبین دا کم طرف تا ترانسفر کی گی پلازما البوبین طرف تا جا ترانسفر کی گی میٹابالیزم دا دی سا دی دا کلاس بی سکیونجر ریسپٹر بی وان دی دا پار بی وان ریسپٹر لگی دلی دی ایچ ڈی ایل ریسپٹر ان دا ٹیشو ایس آر بی وان میڈیٹس دا ایسپٹنس آف کولیسٹرول فرام دا سیل کولیسٹرول چی داغا دا سیلز وغیرہ دا داغین سپریٹ کئی ان دا لیور پا لیور کی ایٹ بائن دا ایچ ڈی ایل وائی اپو پروٹین دا اپو پروٹین دا غصر چکم دا غصر بائن کی گی کولیسٹرول ایسٹر از انجیکٹڈ انٹو دا سیل دا کولیسٹرول ایسٹر مونږ چرته انجیکټ کوو سیلونو ته ایکسکریشن وای د بایل د بایل نه د دې ایکسکریشن کیږي ایدر از ا کولیسټرول ار افټر د کنورژن ټو بایل ایسټ دا کولیسټرول د افټر کنورژن مطلب د بایل ایسټ ته کنورټ کیږي وس کلینیکل سیګنیفیکنس اف لایپو پروټین وس د دې اهمیت څه دی د دې لایپو پروټین فیټی لیور ابنارمل اکومولیشن اف سرٹین فیٹس دا مطلب ابنارمل اکومولیشن کی را یو زیکی دا خاص فیٹ که منگا اخلو ٹرائیگلیسرائیڈ انسائیڈ دا لیور سیل یو دا رخ کی دا لیپوپروٹین بل دی دا کار دا امپائر ویل ڈی ایل فارمیشن اور سیکریشن لیڈ ٹو نان موبلائزیشن که چرتا منگ سرا اس دغه کیږي امپائر ویل ڈی ایل فارمیشن کیږي هغه به سیکریټ کی کم زتا هغه زتا بدخ کی چلته کی نو نان موبلائزیشن چ مومنٹ نه کیږي دا لیپټ کمپوننٹ دا لیور الته کی بدغه فیټ سی لیور یا دغه دغه باډی ته بالته دا ترانسفر کوي دا بل لیپو پروټین دا کار کوي پرامیلی ډیسارډر ا پلازما لیپو پروټین اوس پرامیلی ډیسارډر د پلازما لیپو پروټین سه دی هغه ته موږ سوې ډایس لیپو پروټین پروټینیمیس وته وای ډایس لیپو پروټینیمیس انهیریټ ډیفیک مطلب دا انهیریټ ډیفیکسیټ دی ان د لیپو پروټین میټابولیزم لیډ ټو پدې کې دوه راځي یو هایپو لیپو پروټینیمیا دا بل څه دی هایپر لیپو پروټینیمیا اوس دا څه ته وای ان
سیکرډری ابنارمل لیپوپروټین چې دی کې مونږ سره مینلی دا کېږي چې ابنارمل لیپوپروټین چې کوم دي د هغې پیټرن چې د هغه پکیټ کېږي ډایبټس مالایټس به راځي چې کوم ته مونږ شوګر ورته خلک وایي په دې کې دوه دي بیا انسولین ډیپینډنټ دی انډیپینډنټ دی هایپوتایرایډیزم د تایرایډ کومه لیول چې دی هغه به کمیږي دغه شان ایتیریوسکلیروسیس دی نو هغه بل پکې زمونږ سره ایتیریوسکلیروسیس راځي ایتیریوسکلیروسیس کې دا کار کېږي چې کله فلیک زمونږ سره پارټ کې جوړیږي د کولیسټرول هغې ته ایتیریوسکلیروسیس وایي په دغه کې دا خپل یو رول ادا کوي پرامری ډیس آرډر پلازما لایپوپروټین وز پرامری ډیس آرډر دی هایپولیپوپروټینیمیا په دغه کې زمونږ سره د دې ډیفیسیټ دی د دې کریکټرسټکس دي اے بیټا لایپوپروټینیمیا او تم وایي نو فارمیشن آف کایلو مایکرون فارمیشن بنه کیږي وی ایل ڈی ایل بنه کیږي ایل ڈی ایل بنه کیږي کریکٹرسٹک وایدای چې په دې کې بس څه چل وی نو وی بلډ ایسایل گلیسرال لو په بلډ کې به د ایسایل گلیسرال لیول چې دغه به کم شي انټسٹاین اینڈ لیور اکومولیټ ایسایل گلیسرال په انټسٹاین او لیور کې به مینلی دغه اکومولیشن وشي انټسٹاینل مال ابزارشن په انټسٹاین کې به پراپر ابزارشن نه کیږي بل دی خبره کوي چې فیمیلیل الپا لایپو پروټین ڈیفیشنسی بل فیمیلیل الپا لایپو پروټین ڈیفیشنسی پر راځي آل هیو لو آر این ایئر د ایم سیز اف ایچ ڈی ایل ایچ ڈی ایل چې کوم دی د هغې لیول به کمیږي دغه شانی وایي هایپر ٹرائی گلیسرول گلیسرولیما ڈیو ٹو دا ایبسنس آف ایپو سی وز دا ایپو سی چکم ایل ڈی ایل دغه دی داغی لیول به پکې کم شي لو ایل ڈی ایل لیولز یا ایتیریوسکلیروسیس ان دا ایلڈرلی چې ایڈلٹ کم کس دی هغه ته به سر راځي ایتیریوسکلیروسیس به راځي ٹینیجر ډیزیز دی ورکر دا فش آی ڈیزیز دا اپو نو دغه پکې زموږ سر راځي وس بل دا هایپر لایپو پروټینیمیا په دې کې به څه چل کیږي فیمیلیل لایپو پروټین ان لایپیز ڈیفیشنسی په دې کې به د لایپیز ڈیفیشنسی راځي هایپر ٹرائی گلیسرولیما ڈیو ٹو دا ڈیفیشنسی آف ایل پی ایل په دې کې به ایل پی ایل کمیږي اب نارمل ایل پی ایل بائی سی ٹو ڈیفیشنسی به پکې راځي اپو چې کوم دغه دی کازنگ دا انیکٹیو ایل پی ایل ایل پی ایل چې کوم دی هغه به انیکٹیو کیږي بل د دې کریکٹرسٹکس دا دی سلو کلیئرنس آف دا کایلو مایکرون وس دا کایلو مایکرون کرون چې دا هغه بالکل لکه کلیرنس چې دا هغه ډیر کم دی هغه ویل ڈی ایل مونږ ګورو ویلو لیول اف ایل ڈی ایل ان ایچ ڈی ایل ایچ ڈی ایل او ایل ڈی ایل لیول دواړه په کې کمیږي په دې هایپر لیپو پروټینیمیا کې او انکریز د ریسک اف د کورونری ډیزیز کورونری ډیزیز ریسک چې دا هغه زیاتی فیمیلیر هایپر کولیسٹریمیا ڈیفیکٹیو ایل ڈی ایل ریسیپٹر ایل ڈی ایل ریسیپٹر چکم دی هغه ڈیفیکٹ شي میوٹیشن ان دی لیجن ریجن اف اپو بی 100 د دې لپاره چکم دغه دی پاغیمن به میوٹیشن راځي elevated LDL level hypercholesterolemia at the result of the atherosclerosis coronary disease no atherosclerosis برازي دغه شانی نور مونږه coronary disease واخلو هغه برازي ورته کسته نو پدې کې دا غ نیمز ور کړی دي مطلب نیمز دی او ډیفیسټ دی او کریکټرسټیک دی نو د تاسو په خپل کته شي او زمونږ سره بایو سنتیسیس اند ډیګریډیشن اف ټرایګلیسرایډ فیټی اسید اکسیډیشن اوس دا ٹرائیگلیسرائڈ څنګه جوړیږي د دې میټابالیزم څنګه کیږي د کولیسټرول او ایکوسنایډز نو اوس دې لمونږ راځو بایو سنتیسیس اف د ٹرائیگلیسرائڈ دی خبره کوي چې دا څنګه جوړیږي گلیسرال دی گلیسرال که مونږ وګورو په دې کې دا 3 کاربن کمپاؤنډ چې کله زمونږ سره دغه 8 زی ورته دا 3 کاربن دی ته هایډراکسل دی ته مونږ گلیسرال ویو گلیسرال 3 فاسفیټ په تر ورته فاسفیټ دین جی پی ٹی ایف اے سی او او ایچ کم انزائم دغه دی هغه په دې کې انوال دی هغه ته مونږ لایسو فاسفیټک ایسیډ ورته وایو نو دغه پکې زمونږ سره راځي دغه شانی جی اے پی ٹی نو د دې دا ریئیکشن دی تاسو دا کتے شي په دې کې دا دم 3 کاربن دی د هایډراکسل ایډز دی پکې نو دې ته ای جی پی ٹی چې کوم دغه راځي هغه په دې کې انوال دی ټیک شو دغه شانی دا بل سټرکچر دی کوم دا گلیسرال دغه دی په دې کې به فاسفیټک ایسیډ د موږ داسې شی دی فاسفیټک ایسیډ دی او دا څه دی لایسو فاسفیټک ایسیډ دی لایسو او دا چې دا څه دی ډای ایسایل گلیسرال دا اوس ډای ایسایل گلیسرال ولې دی ته وایي دې ته موږ ایسایل ډای گلیسرال څه کوي چې دینه د یو کم فاسفیټ چې دغه تیری مو شوی دی نو جی پی اے ٹی څه شی دی جی پی اے ٹی چې کم دی دا گلیسرال 3 فاسفیټ ایسایل ٹرانسفیرز انزایم دی ټیک شو دغه په کې رول ادا کوي ایف اے کو ای څه شی دی فیټی ایسیډ کو انزایم ای ایستر د دې فیټی ایسیډ دغه لپاره چې کوم انزایم انوال دی او ای جی پی اے ٹی
او بل پکې پی ای پی دی نو دا څه شی دی فاسفوډایټک اسید یا فاسفوهایډرولیز بل پکې ڈی جی ای ٹی دی نو ڈائی ایسائل گلیسرال او ایسائل ٹرانسفیرز دا پکې راځي نو دې سټرکچر دا ڈی جی ای ٹی راځي کیږي هغه به ٹرائی ایسائل گلیسرال ته کنورٹ کوي دا سټرکچر بریک ڈاون اف ٹرائی ایسائل گلیسرال اوس دا ٹرائی ایسائل گلیسرال چې کوم دی دا څه ته کنورٹ کیږي کدا مونږ واخلو دا 3 کاربن دی دې ته دا هایډراکسل ایډ دی نو دی وجه نو دې ته مونږ سره ٹرائی گلیسرائیډ وته 3 فیٹی ایسیڈ وته ایډ دی گلیسرال ته ٹھیک دا چې کله گلیسرال ته 3 فیٹی ایسیڈ اٹه جو هغه ته مونږ سره هغه ته مونږ ٹرائی گلیسرائیډ وایو نو اوس دا زمونږ سره څه دی ډای گلیسرائیډ دی ولی ډای دی چې دې ته 2 فیٹی ایسیڈ چې کوم دی هغه اٹیج دی اوس دا چې کوم دی دې ته 1 فیٹی ایسیڈ اٹیج دی دیو جن دی ته مونږ مانو گلیسرائیډ نو دا فیٹی ایسیڈ دا مونږ ډیفین کوي اوس ټایپ اف فیٹی ایسیڈ اکسیډیشن پدې کې زمونږ سرسره د فیټی اسید کین به اکسیډایز بای فیټی اسید د سپه ذریعہ اکسیډیشن دغه کیږي بیټا اکسیډیشن میجر میکانیزم اکر ان د مایټوکانډریا میټریکس اوس بیټا اکسیډیشن تاسو ته ایم سی کیوز کې راتلی شي دا په کم ځای کیږي دا په مایټوکانډریا میټریکس کیږي ټو کاربن یونټ ار ریلیز ان اسیټایل کو اے پر سائیکل پدې کې به دوه کاربن یونټ چې کوم دی هغه ریلیز کیږي او پر اسیټایل کو اس پر سائیکل کې ټیک دا الفا اکسیډیشن دی الفا اکسیډیشن څه ته پریډومینټلی ټیک پلیس ان د برین ان لیور دغه شان ایم سی کیوز تاسو د دین راتلی شي دا یو سیم پر سلایډ دی دوه درې ایم سی کیوز د دین لازمي راځي بیټا اکسیډیشن چې کوم دی هغه په مایټوکانډریا کې کیږي دغه شان یو کم انزایم به پکې نوالي نو اسیټایل کو اے او سال پاک اکسیډیشن د عام طور په برین او په لیور کې کیږي عموما وای ون کاربن از لاست اف د کاربن ډای اکسایډ پر سائیکل په یو دغه کې مطلب پال پاک اکسیډیشن کسی شی لاس کیږي یو کاربن چې دغه لاس کیږي په پر سائیکل کې اومیگا اکسیډیشن دی ماینر میکانیزم بیکم امپورټنت ان د کنډیشن اف د امپایرډ بیټا اکسیډیشن دا اومیگا اکسیډیشن حاله کیږي چې کله بیټا اکسیډیشن پراپر نه کیږي هغه امپایری مطلب هغه خرابې سم مسله پکې دغه شانی بلبو او پیروکسیزیمل او پیراکسوسیمل اکسیډیشن دی نو دا څه ته مینلی فار د ټریمنګ اف ویری لانګ چین فیټی اسید پر دې کې ډېر لانګ چین فیټی اسید راځي نو اوس تاسو کته شی بیټا اکسیډیشن چې کوم پروسس کیږي په دغه کې مختلف قسمه کمپاونډ چې کوم دی د دین کاربن چې دا غری مو کیږي ټیک دا کومګه واخلو تاسو له یو کمپاونډ در کې د 14 کاربن کمپاونډز 14 کاربن کمپاونډ ته به موږ سه کومګه واخلو 14 کاربن کمپاونډ د لدر کې هغه ته سوی هغه ته پالمیټایل وای پالمیټایل لیورل نو په هر سټیپ کې به تاسو کوي دوا کاربن چې کوم دی هغه د دې چین نه ریمو کوي دغه شانې 16 کاربن کمپاونډ ته لدر کې دا هغه در کې پالمیټایل شو ته هغه لیورل ته کنورټ کوي په هر سټیپ کې به دوا دغه وکاږي چې کله ته دوا ته دوا ای ټی پی وکاږي دغه ته مونږ سه بیټا اکسیډیشن وته یو ټیک شو نو دینه تاسو ایم سی کیو راغسته چې دا دی لانګ چین فیټی اسید دغه ور کړی دی په دې کې تایو کوي اسید شوی دی اغه د دې نه سیچل کړی دی یو ای ټی پی اټ شوی دی ایم پی ټی وته لیدې دغه شان به فیټی اسید ایسایل کو اټ شوی دی نو اغه سیچل کړی دی د ایسایل کو اچ دا ډی هایډروجنیشن پروسس کړی دی مطلب یو هایډروجن چې دغه د دې نه ریمو کړی دی وای فیډی چې دغه اټ شوی دی دغه شان ترانس انوایل کو اچ دی اغه دلته کې اټ شوی دی انوایل کو دا کار کړی دی چې مطلب دی کې اټ شوی دی بیا اگین اټ کړی دی دغه شان بلک مونږ واخلو بیټا هایډروجنیز کوی نو فار د لاسټ ون کوم گو ګورو کې فکر سایکل ته دینه 2 اسټایل کوی 2 کاربن دیزه کې ریمو شوی دی نو په دغه فیټی اسید دغه کې په فیټی اسید یا بیټا اکسیډیشن موږ سره هغه پروسس دی چې په دې کې موږ څه کو 2 کاربن کمپاونډ کوو تاله 16 کاربن کمپاونډ در کې چې تاته وي د دې بیټا اکسیډیشن وکا یا دغه شانی 14 د لدر کې نو ته په هر سټیپ کې په هر یو سایکل کې دوه کاربن دوه دغه چې کوم دی دا غینه او باسي ټیک دا کاربن کمپاونډ نو دغه ته موږ سیمپل بیټا اکسیډیشن وایي اوس په دې سټرکچر کې هم تاسو کته دی هغه دغه کوم دی هغه سپریټ کړی دی اوس انرژي پروډکشن څنګه کیږي د دې لیپر زدینه و بیټا اکسیډیشن انرژي جوړ 16 کاربن فیټی اسید تاله 16 کاربن فیټی اسید را کیږي د دې دغه کا نو ټوټل او سایکل د دې لپاره به څومره سایکل په کاری دا په څو سایکلو کې کیږي نو په دې دا په 51 دغه کې کیږي او ځوالي په 51 کې کیږي دغه شانی کومګ دغه تاته یو کس وای چې یو لخت د لرا کی چې دا لخت سو کا دا ته دریو سو کې ماته کا چې کله ته د دریو سو کې د دین ته ته مال 6 حصے چې دغه جوړه جوړی کا نو الریډ یو ایسه چې دغه د خپل پاتې کیږي نو کته ته وي د شپږی زی کا نو ته به دا سمره زی ماته ته چې د 15 زی ماته ولی یو چې دغه ته الریډ پاتې کیږي نو وس دا سایکل چې کوم دی کومګه خپل 16 د په کار او شاټ وي خو په سمره سایکل کې دا کمپلیټ کیږي د په 51 دغه کې کوم دی یو پکې الریډ په خپل چې دغه دغه کیږي نو د په 51 کې دغه کیږي دا اتو کې نه دغه کیږي دا
16 carbon fatty acid dalara ki da pasumra time ki da daga ki da ki pa cycle daga ki di da para ba 7 cycle chi da gabar require di da para ATP consume the fatty cycle only was di da para ba ATP sumra requirement only 1 ATP and 1 MP 2 ATP di da para ba da requirement di daga da reaction da para ba 2 ATP chi da gabar require matlab chi di da breakdown chi cycle da para daga shani NADH produce per cycle per cycle ki ba NADH sumra tayaregi daga shani ka NADH mungo guru da pa kisi wan tayaregi tik shu da pa di yo 16 carbon compound fatty acid tala dar ki chi pa di ki ba daga sumra tayaregi si wan ba tayaregi wali chi di si wan kam step daga di pa gi ke par step ki o daga dak ki gi daga shani FADH ba sumra tayaregi aga bam si wan tayaregi daga shani acetyl ko ya mungo guru aga sumra tayari gi padi daga fatty acid oxidation ki aga 6 tayari gi acetyl ko produce in the last cycle ki matlab acetyl ko ba sumra tayari gi no aga 2 tayari gi total acetyl ko ba mung sara sumra tayari gi no aga chi 8 ba tayari gi padi ki no was pata da NADH malumai no NADH da da su da barabar de 2.5 ATP o barabar de no 7 duni 14 aw matlab 5 da ki din 17.5 razi no 17.5 tara sara NADH u dara lo da da gi sara FADH u aga 7 rat lo no yo FADH da 1.5 barabar de no di sat la bata zara bor ki pa 1.5 ki din ba tara sara 10.5 rashi daga shani acetyl ko da su daga barabar de kamungo guru aga chi da 8 ATP ra kai no 10 8 80 kamunga da gaur ko acetyl ko zamung sar sumra ra gido aga zamung sara atar ra gido no padag ki pahar step ki zamung sar sumra ATP dakh ki pa cycle ki pag ki zamung sar less dakh ki no atach chi aga tol dakh shi pa de ki no 10 8 80 shu daga shani total ATP pa zamung sar da di sara zi da di pa zamung sara 108 ra zi 17 aw 10 chi jama ki su shi no da 27 shu 27.5.5 da 1 shu no 28 shu 28 aur ta 80 no 28 aur ta 80 108 ATP chi da aga bata sara da beta oxidation deep 16 carbon fatty acid ta yo change na wakh li di ta so palmitoyl wata wai was the 14 carbon compound ta wakh li agi ta so agi ta leuryl wai daga shani uracil chi da 12 carbon compound واخلی نو په هر سټیپ کې چې دا تبه تی غدوه د غری موکې نو دغه شانی ودا تعالی بیټا اگزیډیشن دا به کې د انرژي بدل را کوي وای نیټ انرژي ریکوایر اوټ پټ مطلب دوه ټی پی جو هغه پکې یوز شي نو تاسو سره نیټ انرژي چې دا سمره پات کیږي 106 ټی پی چې دا پات کیږي beta oxidation of unsaturated fatty acid us unsaturated fatty acid mung wa khuda gi beta oxidation sang ki gi padi ko mainly da di da breakdown ki gi fatty acid pa har step ki tale ogat fatty acid da compound ra ki agi ki bata do fatty acid chi da bari mokai we most of the reaction are the same the reaction chi da mostly same we only two additional enzyme padi ki do ilawa additional enzyme chi kam da ga ad us da par unsaturated fatty acid da para isomerase bai pa ki aur reductase chi da pa ki ad energy yield is less since they are less reduced energy cha matlab agade ki dire kam tayari gi they are less reduced da dire kam dakh ke gi per double bonds 2 ATP are less formed 2 ATP chi de matlab agade padi ki kam dakh ke gi since the first step of dehydrogenase to reduce the double bonds is not required kam ga da shani guru dehydrogenation process ki ye removal of se ki ye hydrogenation mean water removal ki ya hydrogen removal ki no double bonds padi ki ba requirement nahi as the double bond already release exists double bond chi da already سی پدی کی ریلیز شوی بیٹا اگزیڈیشن انسیچوریٹڈ فیٹی ایسیڈ اس پدی کی تاسو ته کته شي د دې ورکړې د چسه د پالمیټایل له پالمیټایل زموږ سره سو کاربن کمپاوند دی پالمیټایل چې کوم دی زموږ سره د 16 کاربن کمپاوند دی ټیک شو نو هغه پالمیټایل دی اگین ورکړې دی د پس کی راځي ان سچوریټډ فټی اسید کی راځي اوس به تاسو څنګه ری موقع دی د سټرکچر ته تاسو وګورئ د کاربن چې کوم دی د سایډ ته اٹیچ دی دغه شانی دی بل سټ کدی دواړو تمنګ وګورو پدې کې ومګه د الفا او بیټا چکم دی داغي دغه وکړو ټیک ده نو دې ځکه بسې چل کېږي دې پسې به بیا د پالمیټایل ګو کمپاوند مونږ راخلو دغه کمپاوند بسې هم ډایرکټ مونږ ولګو داغي پسې بسس انوایل کوئټ کېږي دا یو قسم انزایم دی هغه بسې چل کېږي د سټرکچر کې و چې انوایل دلته د هایډروجن دې ځکه کېټ دی نو د هایډروجن د دې دغه زیل تل د کم زیل تل دی د هایډروجن چې دلته دې زیل راغلی بل دلته کې راغلی دی نو هغه چینج شي کوم دی کاربن دغه من راغلی ټیک شو نو یو بل
سره ایکسچینجز دغه کړل نو دغه ایکسچینجز راغلې به دغه نه بعد ترانسیسایل کوی چې کوم دغه دغه ترانسفر کړ دی که اوس موږ واخلو پالمیټایل کوی پالمیټایل کوی وی انډر گوز د 3 سایکل اف ډیګریډیشن اوس د دې ختمولو دغه د پاره جوړیدو د پاره 3 سایکل چې دغه به ریکوایرمنټ دی مطلب د فیټی اسید ډیګریډیشن د پاره کیریډ اوټ بای سیم انزایم دی د پاره هم دغه شان سیم انزایم په کار دی سیس 3 انوایل کوی از فارمډ ان د 3rd راوند په دغه کې د سیس انوایل کوی چې دغه جوړیږي په دې 3rd راوند کې اټ از ناٹ ا سبسټریټ فار ایسایل کوی ڈی ہائیڈروجنیس مطلب دی دا پار دا کم سبسٹریٹ چھ دے دا ایسو ایسایل کوی ڈی ہائیڈروجنیس تے ٹھیک شو ایسومریز کنورٹ دا ڈبل بانڈ انٹو دا ٹرانس ٹو ڈبل بانڈ دا ایسومریز اگر ڈبل بانڈ چھ دے اگر بل اگر شیپ بولا بدل کی ٹب ٹو ڈبل بانڈ تبے کنورٹ کی دا سبسیکوینٹ ریئیکشن ار اگینسٹ دا سیم دا سبسیکوینٹ ریئیکشن با اگینسٹ ای سیم میٹابولزم کلینیکل سگنیفیکنس اف کولیسٹرول اس دی اہمیت سے دے کولیسٹرول کم گو گرو کولیسٹرول فنکشن میمبرینیس کمپوننٹ دے پریکارسر د دې سړي د بایل اسید وغیرہ دغه جوړي دغه شانی وټامن ډی مونږ واخلو سټیراید هورمون واخلو دا وسته دی سایډ چین دی دغه د پکی کم گروپ اٹیچ دی میتایل گروپ پکی اٹیچ دی دغه شانی سایټ اف استریفیکیشن کمز کی د ایسټر بانډز وغیرہ دغه کیږي سټیراید هورمون دی فرام کولیسټرول تاسو کته شي 27 کاربن ولا کمپاؤنڈ بیا غي دی ست کنورټ کړ دی پریگنیلول ته کنورټ کړ دی دغه شانی پدې کی پروجستوجینین پکی راځي بل پکی ګولی کو کارٹیکائڈز راضی پکی مینو کارٹیکائڈز دی اینڈروجین دی او بل پکی سے دی ایسٹروجین دی کولیسٹرائل سینتھیسس وز دا کولیسٹرائل سینتھیسس سنگ کی یا بایو سینتھیسس اف کولیسٹرول پرائمری سیٹ وز تاسو ته راځي چې کولیسټرول سینتھیسس پسې کیږي په لیور کې کیږي 1 ګرام چې داغه پر ډے کیږي په کمزه کې په لیور کې سیکنډری سایډ یې سده پېډرینل کارٹیکس کې هم کیږي په اوري کې هم کیږي او په ٹیسٹس کې چې دا الته کې هم کیږي دغه شانی مونږ واخلو وای مینولیټ پاتوی اوس دې د پر پاتوی چې کوم دی ور کړی دی د ریئیکشن دی خو مطلب پدې کې لګ دا سلیکشن خړ دی خو پدې کې سټایل کوی چې دا غوسه ته کنورټ کی پدې پسې به تایولیس انزایم چې کوم دی غټ کیږي تایولیس اسټایل ترانسفرېس نو دغه به داسې ته کنورټ کی اسټایل اسی ټو اسایل کوی ته به کنورټ کیږي دا غینه به ایچ ایم جی کوی سینتھیسټ کیږي دغه شانی پروسس چې کوم دی دا میکانیزم د لاس پوینټ چې مونږ وګورو پدې کې به گرینل پی پی تیار شو دا غی سره کم کولیسټرول چې کم دی بای پاسفونیټ په پکیټ کیږي نو دا غ مینولیټس د دې پاتوې دی ټیک شو او زمون سره میټابولیزم اف ایکونوسایټ دی نو ایکوسنایټ څه ته وایي دا سیگنالنگ مالیکول له یو قسمه څخه سیگنالنګ ورکي نور مالیکول له دې کار دا چې سیگنالنګ ورکي میډ بای اکسیډیشن اف 20 کاربن فیټی اسید دا 20 کاربن فیټی اسید اکسیډیشن کوم دا یو خپل رول ادا کوي دغه شنی د اگزیټ کمپلیکس کنټرول اوور مېنی باډی لی سیستم کومنګ د زمنګ د باډی مونږ ډیر سیستم او ګروپ هغه کې زمنګ سره دا ایکوسنایټس موجود وي انفلیمیشن اور ایمونیټی دا مېنلی انفلیمیشن ایمونیټی دا کې یو قسمه رول ادا کوي زم مسنجر اف د سنټرل نروس سیستم دا د سنټرل نروس سیستم یو قسمه میسنجر دے دی آر ملٹیپل سبلیمائڈ ایکوسنامائڈ پدی کی زمون سر سے راضی پروسٹاگلانڈین پکی راضی پروسٹا سائیکلین پکی راضی ترمبوکزین پکی راضی لپوکزین پکی راضی لیکوٹین راضی پروسٹاگلانڈین چی دی مینلی دا پین دا والی ٹھیک دا دا پروسٹا سائیکلین چی کم دی دا یو دا سی دغا دی ریسپٹر دی چی دا کل ریلیس کی گیا باڑی چی کم دا سیلون آغا دا کینسر نا بچ کئی دغا شانی کمونگا وخلو ترمبوکزین دے نو ترمبوکزین چی کم دے دا دی سرول دے دا کلات مانا کئی دغا شانی لیپوکزین دے لیکوٹرین چے فیور راولی نو دغه شانی د دې خپل یو رول دے سٹیپ بیفور د ایکوسنایټس پاتوی د دې مخ کې سټیپ دی وای وان سیل از اکټیویټډ بای د سیل سی اکټیویټ کوي زمنګ د باډی کې مونږ اخلو د ٹراما راشی بارنه تا یا سایټوکاین ناشي د سیګنالینګ مالیکول گروث فیکٹر ان ادر سټیمولای یا گروث فیکٹر یا د سینور سټیمولای راشي د سټریجر د ریلیز اف د فاسفولیپیز د سیل میمبرین د سیل میمبرین نه بس ریلیز کیږي دا غینه په فاسفولیپیز یا سیل میمبرین نور مالیکول مونږ واخلو هغه به ریلیز کیږي د غزینه فاسفولیپیز ټیبل انټو نیوکلیر میمبرین فاسفولیپیز به نیوکلیر میمبرین ته ځي تو بیفتر خبره کوي پاس پولیپیز کیٹالائز د ایسٹر ہائیڈرالیسس اوس دغه د ایسٹر ہائیڈرالیسس په پکی کیږي پاس پولیپیډ یا پاس پولیپیز ای 2 مونږ واخلو یا ډای سیل گلیسرال واخلو نو دغه مختلف دغه پکی راځي وای دیس فری اف 20 کاربن فیټی اسید دا بالکل به فری فیټی اسید از اکسیجنیټډ الانګ اینی اف سیورل پاتوی د ایکوسونایډز پاتوی کوم مونږ واخلو اوس د دې په پاتوی څنګه دی مستاس دا کته شه دا پروسٹاینایټ پاتوی د پروسٹاگلاندین ارکیډونیک میټابولیزم وځي کی دا پروسٹاگلاندین دی چې کم زمنګ سره یو قسمه دغه دی
میډیټر و تمنګ ویلې شو یا سیګنلینګ دغه تمنګ ویلې شو د پروستاګلینیډ اصل کې پین لاولی ارکیډونیک میټابولیزم چې کوم سدی هغه مونږ ته ایزینشل فیټی اسید و تویلې شو دا زمونږ په باډی کې نه تیاری کې زمونږ باډی ته ضرورت یاغه تمنګ ارکیډونیک کو دغه کې میټابولیزم دی انفلیمیشن سټیمولای راشي د بارنا ارکیډونیک اسید استریفاید د میټابولیزم فاسفولیپید هغه اکټیویټ کی فاسفولیپیز پدا کی فاسفولیپیز پدی دا کی سره زی کارٹیکوسٹیرائیڈ انیزین اے ون ایکٹیو کی داغینه بعد ارکیډونیک اسید چې د پاغې ته د غور کول کیږي دغه شانی د پروستاګلندین جی 1 دی به پکې پاغې کی پروستاګلندین جی 2 چې د پاغې کی کاکس 1 ریسپټر چې دا غین والی پروستاګلندین به ایچ 2 دی دغه دی خبره کی پدی کی دا موجود دی دغه شانی کومنګ دغه وخلو د کاکس 1 ریسپټر چې دی دا مینلی اسپایرین کومنګ وخلو اغه د پر کاکس 1 ریسپټر پر دې اسپایرین چې دا بلډ تینر دی هغه پین چې کوم دی هغه کمی خدا کاکس 1 ته دخکې دا انسپایرین چې کوم انسیډ راځي دغه شانی کاکس 2 ته چې کوم دی په هغه پکې کوکسایب ورکړی دی نو دی کې چې کوم دی کاکس 2 ته چې دی تم یو انسیډ یو قسمه ډرګ زیټ کیږي دا اسپایرین چې دا اصل کې دواړه ریسپټر ته باندې کیږي دغه شانی پروستا گلندین 2 مونږ واخلو دغه انډوتیلیم خبره کوي چالت کې دی دا پروستا گلندین دا دغه موجودی دغه شانی په کډنی کې په برین کې بل ترامبوزین منګه واخلو ترامبوزین چې د پلیټلیټ شو یا مایکروپیجز شو پکېډنی په دغه کې د خپل رول ادا کوي سمات سموت مسل کچرته یستا یو زې انجری شي کلاټ پاغه کې جوړیږي نو دغه زې ته د ترامبوزین ډله چې کوم دی راټول شي ترامبوزین ای 2 پلیټلیټس وغیرہ کلاټ چې دغه ختمي دغه شانی مایکروپیجز چې کوم دی هغه انګلفمنت کوي دغه شانی پروستاګلندین بل ای 2 دی هغه په برین کډنی سموت مسل کې دغه شانی پروستاګلندین اف 2 الفا دی دم په برین سموت مسل په کډنی په دې کې موجود دی نو دا میکانیزم تاسو کته شي لیکوټراین پاتوي لیکوټراین کوم پاتوي چې کوم دی میمبرین اف فاسفولیپید د فاسفولیپید ای 2 دغه سټیمولیټ راشي ارکیډونیک اسید تر راشي او دا غینه بعد د چرتزي 5 لیپوکسو جین دی دی دا پر اکٹیویٹنگ پروٹین اگر یو قسم پروٹین اکٹیویٹ کے ایل ٹی اے فور دی نو ایل ٹی اے فور سی شے دی او ایل ٹی سی فور سنتیسیس با پدی کی گی یو بکی با ہائیڈرولیسیس کی گی نو میل لی دا چکم دی دا لیکوٹرین پاتوی دا یو قسم فیور چی دا انسان دا غطر آولی دی دا پر خپل ریسپٹر دی کدا سی سی انفلیمیشن دا آولی دی ڈای پیپٹرڈیس پدی پکی ایل ٹی فور دی او ایل ٹی فور دی پکی نو دا یونٹ چکم دا زمان پتی زمان ختم شو دا لیپیڈز بایو کیمسٹری چی سمرا لیکچر دی اگر کمپلیٹ شو دا چینل تا زمان سبسکرائب کئی پلی لیس کی تا سو دا بایو کیمسٹری ٹول لیکچر کتے شے تینکیو